سلامونه لیکلي ملګرو دې پیغام ته په کتو سره دا ډول ډیر پیغامونه ما ترلاسه کړل چې موږ څنګه کولی شو له دې اپ څخه اوس ګټه واخلو. نو ما تېره ویډیو یوه شارټ ویډیو جوړه کړې وه چې لنډه ویډیو، نو دا ویډیو به لږه ښایي اوږده اوسیږي، خو دا معلوماتي ویډیو دی. تر پایه راسره وګورئ. راځئ چې وګورو څنګه له دې اپ څخه ګټه واخلو. لومړی څنګه ډاونلوډ کړو او څنګه پکې نوملیکنه وکړو، څنګه پکې پرومو کوډ وکاروو. راځئ چې زه تاسو ته در پایه وښیم. ښه ملګرو، د اپلیکیشن ډاونلوډ لپاره تاسو باید یا خپل اپ سټور یا پلی سټور ته راشئ. کوم ځای چې تاسو اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ، نو دلته به د سرچ برخې ته راشئ. دلته به ولیکئ ډینګ DENG دا ډول، دا به سرچ کړئ. نو تاسو به دغه یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. دا یو دلته به تاسو دا ډاونلوډ کړئ. دا ډول منتظر به شئ. ښه، دا اوس راغلو. موږ به دا خلاصوو. کله چې دا خلاص کړو، دلته تاسو نه ځینې پوښتنې کوي چې تاسو باید دوی ته اجازه ورکړئ. مشکل نشته دی. ښه، دې لپاره چې دا اپلیکیشن ما مخکې فعال کړی دی، نو زه دلته راځم. د اپلیکیشن یو ځلې وځم. دلته چې زه وځم، نو دا اپلیکیشن به اوس ما ته صفر شي. ګورئ دلته کنیکشن لیکلی دی او دلته چې اکاونټ ته راشم، دلته هېڅ شی نه ښیي. نو تاسو دې ته ډېر فکر وي. که هغه ملګري چې مخکې نه یو ځلې دا اپلیکیشن لري، نو تاسو به دا ډول کار ورسره وکړئ. لکه څنګه چې لږ مخکې ما وکړه، تاسو به سیټینګ ته راشئ، دې ځای نه به ووځئ. نو دلته به نوی کنیکشن چې د خپل عکس باندې کلیک کړئ، ګورئ دا ځای کې به تاسو کلیک کړئ او دلته وایي تاسو مثلا غواړئ په د مخکینۍ شمېرې باندې کنیکټ شئ. که نه، زه به وایم چې د غواړم په بل شي باندې کنیکټ شم. کولی شئ تاسو هر شي باندې غواړئ کولی شئ. زه یو بل نوي ایمیل باندې راځم. ورته دلته راځم ایمیلونو ته. مې تاسو ته به زما میلونه نه ښکاري ځکه چې ما ډېر ایمیلونه دلته لاندې. نو زه یو ایمیل مې دلته انتخاب کوم چې ما مخکې نه دی انتخاب کړی دی ډینګ لپاره. زه مطمئن یم چې دغه یو به ما نه یې کار کړی پکې. نو دلته زه راځم. دا ما نه پاسورډ غواړي. خیر، پاسورډ به زه ورکړم. ښه، دلته اوس ما ته وایي چې تاسو غواړئ چې دلته کنیکټ شئ. موږ وایو چې هو کنیکټ یې کړئ. دا ډول اوس زه کنیکټ شوم. دلته کله چې زه اوس کنیکټ شوم، زما دلته نوی اکاونټ راغلو. ګورئ دلته د ژوند په نامه. نو دلته به اوس زه غواړم چې یو ځای ته پیسې ولېږم. دا اوس زما اپ جوړ شو. د اپ جوړول هم دومره اسانه و. تاسې کولی شئ موږ کې یو ټلیفون شمېرې سره هم کنیکټ شئ. که چېرې تاسې شمېره مخکې دلته د اپ کې کارولي، نو تاسې دوباره بیا مه کاروئ، ځکه چې بیا تاسو دوباره وکاروئ، تاسو به ډېره ډسکاونټ زیات نه درکوي، لږ ورته ډسکاونټ درکوي. نو دې لپاره زه دلته راځم، یو شمېره انتخابوم د ځای نه. مثلا افغانستان لپاره غواړم پیسې ولېږم، دلته ډایرکټ خپله راغلو. زه دلته یو شمېره لیکم. دا شمېره به هم تاسو ته نه ښکاري. دا شمېره ما ولیکله. زه دا شمېرې باندې کلیک کوم. دلته اوس ما ته بنډلونه راځي، مختلف بنډلونه دي. زه دا لومړی بنډل انتخابوم چې کوم یو د 5 یورو دی، یعنې تقریبا څه کم 5.5 یورو چې دی، زه دا یو انتخابوم. دا ما انتخاب کړو. دلته اوس ما ته وایي چې تاسو ټول د ټوټال د ټیکس میکس سره ټول باید 6 یورو 2 سنټه ورکړئ، که نه. د ځای کې تاسو لاندې ګورئ، د ځای کې دغه جمع غونډ علامه چې دی، تاسو به په دې باندې کلیک کړئ. دلته اوس تاسو نه یو پرومو کوډ غواړي. دلته یو پرومو کوډ کې اوس ورکوم. ګورئ دا توري تاسو بیا ټول غټ ولیکئ. ښه، کتاب 50 دا ډول. دا توري چې دي دا تاسو به ټول غټ ولیکئ د پرومو کوډ کې. د ځای کې لکه کا ده، ای ده، تی ده، ا ده، بی ده او 50 دا به تاسو ټول ولیکئ او تاسو به د ځای باندې کلیک کړئ. کله تاسو د ځای باندې کلیک کړئ، تاسو به صبر وکړئ. دلته به اوس تاسو نه د 6 یورو په ځای باندې یوازې 3.2 سنټه واخلي. نو همدا ډول تاسو ګورئ نیمایي په نیمایي تاسو ډسکاونټ درکړو. نو زه به اوس دې باندې کلیک کوم چې مخکې راشي او دلته تاسو نه پوښتنه کوي تاسو غواړئ څومره ورځو کې د پیسې ورته ولېږئ همیشه دغه شمېرې ته. زه وایم چې نه غواړم چې هر ورځ ورته پیسې تاسو خپل په سر ولېږئ. زه چې کله غواړم زه به ورته پیسې ولېږم. نو تاسو په دوی کې یو مه انتخابوئ، لاندې ولیکئ نو مېرسي، یعنی نه مننه. زه باندې تاسو کله کلیک کړو، نو دلته به اوس تاسو راشئ. د ځای کې اصلي برخه ده. د ځای کې تاسو پیسې ورکوئ. تاسو څو مختلفې لارې لرئ چې پیسې ورکوئ. یا خو چې په پیپال باندې دی، که څوک پیپال ولري پیپال باندې هم کولی شي. دا منځ کې چې دا په کارت باندې دی، ویزا کارت باندې تاسو کولی شئ. او دا پاس لومړی سره کې چې دی دا په هغه باندې دی، اپل پای باندې دی. یا که تاسو په ټلیفون کې کوم کارت ویزا کارت اډ کړی اوسېږي ورکولی شي. نو دلته مختلفې لارې دي. نو زه بلته د کارت والا وکاروم دې لپاره چې تاسو زده کړئ، ځکه تاسو ښایي نه پیپال ولرئ، نه به زیاتره ملګري اپل پای لري. نو دلته زه مخکې ځم. دلته چې زه اوس مخکې راغلم، دلته ما نه یو څو شیان غواړي. لومړي سر کې د کارت شمېره دی، نومیرو د کارت.
او لاندې چې د تیریدنو تاریخ د ریکارډ په سر بشا باندې لیکلی او د ځکه د سی وی وی چې د دلته غا یو سکیورټي کوډ غواړي او د لاندې چې د کوم نوم چې په کارت باندې لیکل شوی دی هغه نوم غواړي مثلا تاسو خپل نوم چاري او نوم ما کارت باندې لیکل شوی مکمل نوم دلته ولیکئ او لاندې خو هیواد د تاسو چاري هیواد کې اسی کولای شئ ما هیواد وټاکئ زه دلته کارت ورکوم اندازې نه به تاسو ته نخ کاری البته خاکله چې تاسو د ځای ډکړو د ټول کارت خپل معلومات ورکړل دلته بیا هیواد انتخاب کړئ چې تاسو کوم هیواد کې یاستئ نو زه چې په فرانسه کې زما کارت د فرانسې دی نو دلته راځم چې فرانسه انتخاب کوم دا ډول نو دلته اوس هر څه وشو دلته لاندې ځکه که تاسو وګورئ تاسو نغښتنه کوي چې تاسو غواړئ تاسو کارت ذخیره شي دلته پکې کنه چې هر دلته تاسو راځي بیا غواړئ کریډټ ولېږئ اړتیا نه اوسېږي دا ډول هر ځلې دا کارت خپل ولیکئ پکې ټول معلومات مو ورکړئ نو که چې دغه شنه علامه تاسو وایي دا به ذخیره شي که دا ونه وایي هیڅ خبره نشته تاسو کارت ذخیره کې هر ځلې به تاسو بیا دوباره کارت ورکوئ نو زه نه غواړم چې ذخیره شي زما کارت زه ورته اړتیا نه لرم کله تاسو دلته لاندې کلیک کړو مخکې ځئ دا ډول بس خبره خلاصه شوه ما دلته پیغام راغلو چې تاسو له د ځنه پیسې ولېږلې او دلته ما ته وښودلو چې شمیره دا دی تاسو له دې شمیرې ته پیسې ولېږلې همدا اوس دستي او خبره خلاصه شوه دومره اسانه طریقه وه نو پرومو کوډ له یاده مو باسي اصل کې